نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. مو أسباب ذکر کول چې د څه د وجې نه عملونه ضایع کېږي. نو شپږم نمبر هغه د رسول صلی الله علیه وسلم نافرمانی کول. د دې سره عمل دا ضایع کېږي، بربادېږي. لکه الله عز وجل مؤمنانو ته خطاب کړی ده: یا ایها الذین آمنوا، اے ایمان والو، اطیعوا الله و اطیعوا الرسول، تاسو تابعداري کوئ د الله، تابعداري کوئ د رسول. دا د الله او د الله د رسول تابعداري دا لازم او ملزوم ده. که یو سړی چې زه د الله تابعداري کوم او د رسول تابعداري نه کوم، نو دا مؤمن نه ده. او که یو کس وي چې یاره زه د رسول تابعداري کوم او د الله تابعداري نه کوم، نو دا مؤمن نه ده. د دې وجې نه د الله او د الله د رسول تابعداري دا لازم او ملزوم ده. چې کوم یو سړی یا کوم یو مؤمن د الله او د الله د رسول تابعداري نه کړي، نو د ده اعمال دا برباد دي، ضایع دي. ځکه الله فرمایلی دي: ولا تبطلوا اعمالکم، تاسو مه بربادوئ د خپل اعمال. نو ګوره د اعمالو د بربادولو دپاره غټ سببا نافرماني ده د الله او د الله د رسول. او نن سبا اکثر زموږ نه د الله او د الله نافرماني دا ډېره کېږي. نو د الله او د الله د نافرمانۍ نخصتونه ډېر دي، سپېروالی د هغې ډېر ده. یو د هغه سپېروتوب نه هغه د دې سره نیک اعمال بربادېږي، نیک عملونه تباه کېږي، په نیک اعمالو کې هېڅ خیر نه پاتې کېږي. د دې د وجې نه په مونږ باندې لازم ده د الله او د الله د رسول تابعداري، او مونږ به ځان ساتو د الله او د الله د رسول د نافرمانۍ نه. اووم سبب هغه د اعمالو د بربادېدو بدعت دی. بدعت دا یو داسې ناکاره عمل دی چې دا د دین هغه نقشه بدلوي، د دین هغه اصول هغه بنیاد ختموي. د دې د وجې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده چې من احدث فی امرنا هذا، چا چې یو نوی کار ایجاد کړله یا وکړله فی امرنا هذا، یعنې په دین د مونږ کې، ما لیس فیه، چې نه وي هغه د دین نه، ځان نه یو اسلامي طریقه یې رایج کړه یا ځان نه یو بدعات یې رایج کړه او هغې ته دین وایي، نو فهو رد، نو دا مردود ده، دا غیر مقبول عمل ده. نو د بدعاتو د وجې نه د انسان عملونه څه شی کېږي، دا ضایع کېږي. ځکه رسول الله فرمایلی دي چې هر بدعات دا ګمراهي ده او هر ګمراه دا به په جهنم کې وي. او دا بدعت دا یو داسې ناولی عمل دی چې د دې نه دا بدعتي توبه هم نه وباسي. ځکه دته دا بدعت د دین لګي، دته د اسلام طریقې لګي، دته د ثواب اعمال لګي. د دې د وجې نه دی ترې نه توبه وباسي نه. نو بدعت سره د انسان عملونه بربادېږي، ضایع کېږي. د دې د وجې نه په موږ تاسو باندې لازم دي چې د بدعاتو نه، رسوماتو نه، رواجونو نه ځان وساتو، په دې خاطر چې اسنه زموږ نیک عملونه دا برباد شي، دا خوار شي، په دې باندې هیڅ اجر مونږ ته میلاو نشي.
وصلى الله عليه وآله وسلم.